السلام علیکم ملګرو امید لرم چې ټول به خروغ جوړ او خوشحال بو مرګرو تاسو کا غوښه تر غلی او دا غد غوښه چې کوم لیدل شي دا هغه یو غار ده ډیر نه مزال مو کړی دا درګی وي ته یا یې تر غلی دا مخامخ چې دا هغه سار کې دای چرار ستنی دي او ډیر په تکلیف سره راغلو دا خار ده او بس موټر سایکل په کې کله یو طرف ته تویږي او کله بل طرف ته تویږي ډیر دشوار گزار لیار ده او ډیر په تکلیف سره راغلو اوس په تکلیف سره روانم یو او بس کله کله تا پکې خوان ډرایوران هم پکې چنچ کېږي مزال هم ډېر اوږد ده نو خپله پکې دم وکړه او ډېر خوند یې هم وکړه مزه یې وکړه د ځوان سره مو سمونونه راخستي وو دا سامان وله موټرسایکل دیشکي وچکي اشه مې پکې راخستي وو او مرګرو بس که تاسو هم زړه زور ډېر وي او واس مو وینو انشاءالله پیله ځال هم وو اخیر یې هم وو بس بیا دل دې نه پاس بیا دل یې راتلل نشتی او بس خوند یې وکړه د هغه غار ده چې هغه د هغه نه لیدلی شي د غوښې د سار نه خپل لرې غار ده او مزه یې وکړه مننه کوم.